اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمونږه د ڈی پی او سی 400 د احکامات مطابق په 400 سرکل کې چکم دین د منشیات فروشانو خلاف مهم زور او شور سره جاری دي. په دغه سلسله کې نن مونږه چکم دین نو بلال ولد ابراهیم سکنا شابړه ستاسو دوړان دي ولاړ دي چې زمونږه د اسچو پړنګ ګل مالک خان چکم دین نو د دنا 10 20 ګرام چرس چکم دین برآمد کړی دي او هغه چې کم دنو باقاعده قبضه پولیس کړی دی ملزم ستاسو د وړاندې ولاړ دی د دنه چې کم دنو باقاعده مزید تفتیش شروع دی چې دا چرس د کم ځای نه راوړي او څوک دلته دا چرس چې کم دنو راسي ځکه چې د دینه وړاندې زمونږ ایسی چو صاحب د رور او پلار چې کم دنو دا چونکه عادي خرصول والدي نو هغه گرفتار کړی دی هغه په جیل کې دی د دې ملزم نه چې کم دنو د چرس خرصولو پیسې 5050 روپے چې کوم هغه برآمد کړی دي او هغه قبضه پولیس کړی دي. ان شاء الله زمونږه چې کوم کوششونه دي چې دا علاقه به چې کوم د چرسونه او د منشیاتونه پاکو نو په هغه کې زمونږ ګل مالک خان چونکه نوې تعینات شوی دي نو ان شاء الله دنه د خلکو ډیر امیدونه دي او ان شاء الله دې به چې کوم د خلکو په امیدونه باندې پوره پوره راضي ان شاء الله.